گرین بریخی اڑم توڑ دے حجم کڑے اڑم توڑ دے گمن زموالے اڑم توڑ دے مسواکم سوبارے پجیب کی ٹمبلے اڑم توڑ دے تازو بوش ہوئی دیتا دڑا صفائی پکاری اڑا صفائی سنگا یو پیرتا یو سڑے را گئے ورطوی دا سی وظیفہ ماتا او خایا چیز او بو دا پاسا گرزم او بو دا پاسا ویل خاوین ویل دا خواسان وظیفہ دا ورشا دریاب تا ورشا او چی غاری لے او رسی اخوا دی خوا مگورا بس دریاب تا ور ٹوپ کا او زمان نم والا پیر ورطوی دریاب تا ور ٹوپ کا او زمان نم والا بس او بو دا پاسا بگر ویل دیر خدر با دریاب غاری تا ورغلی پا دریاب پا غارا ولار دے و ناگانے وردنگلی دی چه وردنگلی دی خوچی بو نیولی دے آده پیر نامتی حیرا شوی دے یا اللہ یا اللہ یا اللہ خوچی یا اللہ اکا دریاب ورطت سمز مکو و دے پی ہو گرز خو گرز دو را گئے پیر تیوی چنگا چلو پیر ورطل چنگا چلو شو ویسے بستا حکم خو می اومن لو خوچی بو تا می ور ٹوپ کو او بو رونی ومستا نم را نیر شو بغیر دا اللہ نمی بل نم پا خلک نو پاگا وی بچیا داغا وقت که دی زوی یادو وی نا وی خزا وی نا وی لور وی نا وی زو وی نا کور بال بچ ویل واللہ کمی ایچ یادو سوا دا خدای نا چی پا دی دریاب کی می بل سوک نشی بچ کولے سوا دا اللہ وی رکی دی بل سوک نو سوا دا خدای نا وی نا وی پا بو مغا سوک گردی چی دا چار دار چن خالی بی او دا خدای کوری تاسو پوشوی پا خبر با درا صفائی غواری لغن دی محنت سرا کتاو نلید زما استازو دیر لوی ولی و بزرگ دا زمانه تو رمزو عجی صاحب سرا لس کال غزاگانی پا ممندو کی کڑی دیر لوی بزرگ قسم ماتو خورو چیو طالب مرو اگا طالب و دا باجور پا غزا که مرو خاخی کو اگا قبرو سمشتا ابل کالی زا باجور تا تلیم چی رالم پیورالا او سمشتا با جوڑیان را لور پسی وی صاحب مونگ دا خپل مڑے اوڑو تو رمزو آجی سے رحمت اللہ لے ور تیل میں اوڑائی وی جی نا اوڑوی اجازتو کہ وی گو رہے میں اوڑائی وی نا جی تا اجازتو کہ وی زی خپل کار کوئی چھو چھ تلی دی قبر را پرانیستے دے چھ تختی را لری کری دی دی خپو گو تو سرے دا گلاب بوٹے زرغن او داغ بوٹی تانگ دا سی پا دی سینہ را غلے ہو او تک سر دا گلاب گلے دی سپیگمو تا دا سی والا رو استاز میں قسم خورو چھ ما اولی دو وی ما پا زندگائی که دا سی بوین دا چشینی دیلے دیلے لکا دا لحد دا داغا گلاب بوین چی را وی زر بیس اگی تختی ور پا صاحب تراغل وی صاحب آل تا خدا سی چلو بچو ما چی در تیل پردائی ما لئی پردائی خیر خبر دیری دی عرض داو چھ خوب دا پیغمبر دا حجت تے پا باب دا دی اولی پیغمبر پا خپل دی بلک قرآن ویلی دی چھے دا پیغمبر دا خلینا کم خبری اوزی دا خبری دا پیغمبر دا زانا نہیں دا وحی وی چھے ماور تک دا دا غد جیب خبری نہیں نہ دا غد نفس خبری نہ دا غد خواہشات خبری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سہر ٹیمو صحابہو تا ارشادو فرمائلو چھے بیگا چاہ خوب لیدلے دے چھے زاغی تا تعبیرو کم صحابہو چھے یا رسول اللہ بیگا مونگا سا خوب ندید وی غوکی دی بیگا ما یا خوب لیدلی تول صحابہ سرنگون شو آغوگی کی وی زپروتی مو یا دوکا سرال یا دی یو لاس نونی و مو بل دی بل لاس نونی و مو روانی کم چی روانی کم سگورم چی یو سڑے پروت او یو سڑے ور تا ولار دی دا ولار پا لاس کی یو غٹ کانے دی دا دی پروت دی سر تیرا پری دی سر زر زر شی دے بیا کانے رو چت کیا سرور تا بیا جوڑ شوی وی ماوی چی دا سوک دے چی پدا سی قہر گرفتار دے وی ادواو کسو راتوی چی یا رسول اللہ فانتلق مخکزا وی چی مخکل آرم یو سڑے ناس تے و یو ور تا ولار دے و دا ولار پلاس کی دا اور پلاسون و دا اور انبوری دی دا دے ناس دے خلے تے ورا چی دا خلے دا سی شلی و بیا ورزی و شلی و بیا ورزی یا بار الہ دا سوک دے وی جی نور مخکزا چھے نور مخ کے لارم سگورم چھے یو تنور دے چھے خزے و سڑی پکے گڑ وڈ پراتے دی کلے لمبے پاس روڑی و کلے لان دی اڑی کلے پاس روڑی کلے لان دا سوگ دی وی جی نور مخ کے لارم چھے نور مخ کے لارم سگورم چھے یو دوینے و دزوے تلاو دے او یو سڑے پکے پروت تے گو پے وئی ہر طرف تا چھے دواتو ارادہ ہو کی
هغه طرف نه کانه راشي او د په داخله ولګي او بیا پکې وروګل دا سوګ دې ویجی نور مخکز و ما دواړه رونی و چې تاسو سوګ یو دا سم ما ته خود و یا راته وی چې انا جبرئیل ز جبرائیل علی السلام و هاذا میکائیل او دا حضرت میکائیل علی السلام دا سم چې درته خود غوکه د چوست به پوی یا رسول الله کم سره چې پروتو سری پکانی ماته دا جوړې دا دا هغه سره دی چې په دنیا کې قران لسته او عمل به پې نه کول قران به وی تلاوتونه به هم کول ختمونه به هم کول خو چرته به چې په قران د عمل زراغه دی به بیا پکې نه دا سره چې مرشي په قبر کې به تر قیامت پورې د سر په دی عذاب گرفتار دا هغه سر دی چې چا قران ویلو عمل به عزیزان الله غوند هړکه سوچ دا آسانه غوندې خبره ده په دې تاسو ټول پوهېږئ کلو کې اوسېږئ خار کې اوسېږئ خپلو کې م څه لانجه راله چې لانجه دې راله تا منډه کړه تاڼې ته راپورت هغه بل سړي منډه کړه تاڼې ته راپورت یو قرآن مو هم ویلی دی شیخان هم یې مونځ ګزار هم یې نیکان هم یې اجیان هم د قرآن په موجودګۍ کې چې تا راپورټ په تاڼه کې د پیرنګي قانون ته وکړ نوم بم ستا سر سره د مرگ نرستو دا ما میلک مونږه د سکړی چې وان تنازاتم فی شین فردو الی الله خدای رسول تر دا به ما ډو چرته ویلی نه چې راځه چې په شریعت فیصله په شریعت فیصله الا کې چې وړاندې دی مولا نه تپوس کړی چې غټم کا بیلم کوي غټی نو بیا خو شریعت کې کوي چې بیلم ما یو داسې چلی او سړی سره کړ پینزلس جرب زما کو تنازا راغه وی جی جج راته وی چې په شریعت فیصله څنګه چلو که مال ته ماته بیان تیر چې بیان تیر کو د بیللا مال ولی وسکه وې ک غټم خو شریعت ور سره کوم کینی نه کو مال بالکل غټي ول تا خپل وکیل کم مال کمی کن بزې وکیل کړم او شریعت چې جج ما ته راولې غلو غرز مې ولا ور کو بیل ودا د سټو پونا خو یو نه وال کن جج ته وی ما ته دوه ویلی چې ته غټي مازک دا زمونږ ایمان او دا ګیره په ایمان درته هم چې د دې نامه نه ښکتا پوره وا دا زمون حال و دا قوم با دا قیامت پورس خود سکه قبر که به سر سر دا معامله کی قبر سرداری کونه نو فرمایل چه دا خلاه پامبورونو شلی دا و جوڑه دا و یا رسول الله دا اغا سره ده چه پا دی خلا با دا پا دنیا که دو جنگول دا خیر خبر دا پا دنیا که چره نو کری سوا دا شر او دا فساد ده کار شیطانت نو دی خپل خلو ته وګورئ چې زمونږ خولې د سهار نه تر ماښامه پورې څه کوي زمونږ د خلو به رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د مرګ نه وروسته په قبر کې دا حال دا ښځې او سړي چې په تنور کې لمبو پاس وړه او راوړه و یا رسول الله دا هغه سړي دي چې خپلې ښځې وې او پردو ښځو پسې به ګرځېده او دا هغه ښځې دي چې خپل مړونه وو او پردو سړو پسې به ګرځېدي نو دا ښځې او سړي چې مړه شي تر قیامت پورې به د هغوی قبر د اور تنور وي اندازه وکئ د پاکستان ښځې م وګورئ او سړي م بیا پرده باغ وګورئ د شی باغ سړو پکې ټالونه اچولي او ښځې زنګۍ را زنګۍ سړو پکې ټالونه اچولي هر مازیګر لاړ شئ لږه تماشا بار ورته دا لونډان ولاړي او دننه لونډې په ټالونو کې زنګي ورشي که د چا خزی دی د چا لونه دی د معززین مونږ خو معزز نه پېږو مونږ خو معزز یو نه او بیا ملا خو بالکل معزز ملا د دیندارو په نظر کې سپک دی نو د بې دینو نه به څه ګیله دیندار دې ږیرو والاو نه تپوس وکړه چې ملا څنګه شی دی نه دمره دمره چې دا ځان پورې تړلی دي هلکه دا ملا مونځ ګزار شپه او ورځ ورپسې مونځونه کوي هلکه دا ملا نو د ملا په حق کې دا د بار بدماشان لوفران لپنګان لوچگان پلیت او مردار هغې نه تپوس وکړه چې جي دا د دې جومات استاد څنګه هغې به زما قربان شم چې زه خو یې ډېر قدر هغه به داسې وکړي او شیخ سنت صاحب نه تپوس وکړه ملا تخکاله دې شار داسې خو واخم په دې ولو باندې ډېر ولاړي واخه
دی وجنا کیگی بس کیگی بس چا په نظر کې چې د خدای د کور څوکیداران سپک وي هغه قوم به د خدای په نظر کې سپک وي او سپک به وي قوم د قوم به خاور از نه ګوري چې د چا په نظر کې د خدای د کور څوکیدار د قرآن څوکیدار د حدیث څوکیدار دا سپک وي قوم د قوم به د خدای په نظر کې تاسو سپک نه یې تاسو ته ځان څه ښکاري ځان ته چې څه وی یو سپی دې ونیسي درې لتیم درکي او په تاڼه کې دې اولاد کې واچي بار ډبنګې پړانګ دې ځان نه جوړ کړی او په تاڼه کې تا ځان کتلی چې ته د تاڼېدار په مخ کې ولاړ څنګه هغه ورځ دې تاڼې ته لاړم یو هلکه خیر شه آپ په دې بالا ماڼۍ کې داسې ګرځ چا مې ولیدو نو داسې ولاړ دی هلکه څه چنګه شامانیا جی خان را غوښته ایته خدای تباه ته خو بار یو ولیدی یو دیوال وی بل ولیدی بل دیوال وی دا دلتا څنګه ولاړې تاسو خپل پړانګتوب کتلی دی بیا ماله پړانګ ماله تورزن دې وجنه دې ګریوان کې وګورئ سپی چې ځان نه دې ښه نه یې ګڼلی او ته ښه شوې نو زما په دا ږیره د سپی په متیازو کله کوي سپی په من سپی وګوري او ووایه چې خدایه دا په من سپی م مانه ښه دی ځکه ده سره به د خپل عمل حساب نه کیږي او ما سره به کیږي چې سپی دې ځان نه ښه نه وګڼلی والله که ته ښه شې نو زمونږ دا خولې زمونږ به دا انجام وي زمونږ د ښځو زمونږ به دا انجام وي دا د وینې او د زوې په تلاو کې دا څوک وو یا رسول الله دا سودخور ګاڼې خور په سود پیسې ورکوونکي سودخور چې مړ شي د هغه قبر به د وینو او د زوو تلاو وي تر قیامته به پکې غوپي دا حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ نقل کرے پا خپل کتاب پیغمبر د شپې خوب کتلے بیا سحر صحابہ و تویلی دی نو د پیغمبر دا بیان دا دلیل د دے خبر دے چې دا خوب وحی و د شپې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا وشو اغا سحر صحابہ و تا بیان که دا عین دین دے زمون دا ایمان دے چې د مرگ نرستو د دې عمل خلق سره په قبر کې دا معامل که ته وایې رښتیا دی که دروغ دی نو د رسول الله نه زیات رښتینی په دې کائنات کې پیدا کا چې د ده نه کم رښتینی زیات اوچتو نو دا به بیا دروغ او که د پیغمبر نه لوی رښتینی په دې کائنات کې بل څوک نه پیدا او نه به پیدا شي نو د دې د دروغو موږ ملنګان درویشان دا اوس محرم دی جلسې دي تاسو به ډېرې جلسې اورئ زمونږ جلسې هم کیږي اداره انجمن تبلیغ قرآن و سنت مونږ په اوږې خېټې جلسې کړ شیاګان او بریلیان د مړې خېټې جلسې لکونه روپۍ پې لګئ مونږ په اوږې خېټې جلسې مونږ دې جوماتونو کې چندی وکړو په هغې باندې لوډ سپیکر او درای مرای او دا جوړو را جوړو لس پنځل زره روپۍ پیدا کړو په دې لکه نن چنده بم هغه سلسله کې کیږي ټکماری مه کوئ ټکماری سمې پیسې ورکوي دا د امام حسین په یاد کې جلسو د پاره دی خبره دا وه عزیزان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لوی مخبر صادق بل څوک کېدی شي معامله د قبر دا پیغمبر ویلې ده قرآن ویلې ده بلکې پیغمبر هم نه ده ویلې مرگ نه رستو سړي سره به په قبر کې څه کیږي دا خدای ویلي نو که خدای هم دروغجن شي په دې کائنات کې نو بله رښتینی څوک بل څوک شته نن په دې ملک کې هوا ده چالا قبر آزاد نشته قبر کې لاندې څه نشته دا دې مولیانو هسې ډکوسلۍ جوړې کړي ماته یو خان ما ته وی چې یاره جی دا قبر مبر کې چې څه شی نو دا رښتیا د دې خانانو دې خبرو تاسو خو خدای په خیر کا لږ سوچ کوئ د دې دې خبرو تم خیالي دا قبر مبر چې دی قبر مبر خیال مې ورته دا قبر مبر یا دا اجیان مجیان وای دې څنګه اجیان مجیان دین مین ها دین مین دا خبرې کوي اوس ته وګوره چې زه وایم دین مینه نو خدای به په دې خفه کیږي که خوشحالیږي به که زه تا ته وایم چې خان مان
خان مان زد سے ہوئے دادا بڑا پڑا کچھ بھی کنا وہ بزما انسلٹ ہو شو بیزتی میں ہو شو تو گرہ ما توی چی خان مان دا سڑے والے خراب وہ ما توی خان مان او دا خدا شعائر ہوتا توی حج مجھے دین مینے ٹھیک دا پدی با خدا نخفہ کی بیا مانا تپوس کہے چی جی دا قبر مبر کی دادا اس چونکہ سڑے غور دیں او خان قبر کی دسی چلی او دسی زور تو شروع شو خبردار خبردار چه مالدار سڑے در نہ دا مسئلے تپوس اوڑ دے والا پڑک نہیں چولے چه جواب ور نکی اوڑ دے والا زکر چه داغا تپوس تو گورا داغی عنوان تو گورا ورطے جی نہ پوئے گا پوئے گم نا اب جی والی جان نہ پوئے گم کن نہ پوئے لکا گورا دیو دفتر کی یو سلی ما توی جی دا ماشوم چه دا بلی خزی تیوروی چه دالا سنگا مسئلہ دا سیو کن دالا سنگا مسئلہ مہا ورطا یرا خان داس چلنے چه خدای خبر مسئلی دیر نی خود چه خبرو چه تکمہ مسئلہ تا پوس غیرت پیدا کئی ایمان پیدا کئی غیرت پیدا کئی تاسو کی ایمان وے دا وزیران چه پلار تیگی تاسو ورطاو گو رہی دا سی پولیس والا شی ٹن دا غوک دی ہوئی گرتا بلا پیدا تا خدای پا تورا بلا مات کنو آغا دے آغا دے آغا دے آغا دے ستی دس رو پچائے اکڑا چی تبی رو چا تا کی گورا مورتا و تا آغا غلام قوم نی چی دا امریکی لیوانی داشی و پس سرک تیری گیا تا سٹولی پا تماشا ہو دری آغا دے آغا دے آغا دے تا آغا ایک ستا خندیر پلیت دے زمیر دے غلامانا دے کنی پلار بروانوی چی بادشاہ تیری گی چا خواه دی خواه اونو گوره پلار روان سا بغم بگل وارا و گوگو وارا سبب یو حال دا قوم جو سکیر دروازه در تبن کری دی تاسو سال پا دروازو که جوڑ کرے کارم سده یا بد تماچه لیسند که یا بد توپک که دغا تماچه و توپک تا گرز برز کا سد دلی تا روانه یا کشمیر تا یا پروس ورخیجه چی یو لیسند پارا دا سپی گوندی دا سکیر پا دروازه که ناست لک شرم ہو گئے اوگے تگے نہر خے بربند خے خود بے زمینوں پا دروازہ کے ولار خنخ کا ہے من خو پا شرمون او شرمی من خو دین او شرمولو مذہبم او شرمولو گیرم او شرمولو زمون دی گیرونا دولو واخخ دی والا چه روزانا زپ مخلاصوام نما تا غد طالب خبر رایا دا شی چی او خان ورطا ہوئی چی او طالبا ستا دا گیر خدا کز ما دا سپی دا لکای خدا اگا ورطا الخان ما تا پتا نشت ولی ولی وی کدی گیری ایمان تیر کو خوستا دا سپی دا لکای نا دا گیر خدا او که ایمان تیر نکو نو بیا ستا دا سپی لکای تی خدا نو دا دی گیری لا چی زن ساتم لا چی کم دا دی گیری شان دے چی دا با کم زی گرزی کم زی با ادریگی کم زیب کینی کم زیب پاسی چی دا لاج زن ساتم نو دی گیری نظما بیاد سپی لکای خدا تی دیرا گومنز را گومنز کا نسپی گومنزولو کار نکی دا گیرا با علا گیرا کی چی دا دی لاج طالب چی مڑ که دا پتا ورطاو لگی دا چی ایمان تیروم وسیعت اوک چی زما جنازه دا پلانی خان دا کور لانده تیرا کئی چی مر شو دا خان دا کور لانده دا جنازه تیرولا دا جنازے نے ورت آواز کو چپلانی خانہ اغویلا جی وستاد سپی لکے نظما گیر خش و ایمان نے تیر کو اس مری چنگ آواز کو دا زان لباس واللہ مری موازو نہ کئی قسم پا خدا دے چی مری دسی خبری کئی لکزتا سر خبری واغی دا پارا محنت و مشقت با پکائی دسی خبری مری کئی لکزو تیجی کئی دس خبری دعا یارانو و دوارا بزرگانو بزرگانو دا ٹاپ بزرگان یو یار تلیو چر تا چراغ دا بل مڑو مڑو مو لمبولے ہو پا کفن کڑے ہو خلق ورطیل دوست مردے وی خواہ راغ ورطا دا سے ادرے دو دا شیر ورطا ہوئے چی سروے سی مینا بسارا میروی سخت بے مہری کے بے ما میروی زما د زړه لخته دومره دشمنی دی را سره وکړه چې بغیر ما نه روان شوې یوازې روان شوې
داولی بیا ورتوی اے تماشا گاہ عالم روئے تو اے تماشا گاہ عالم روئے تو تو چرا بحر تماشا میروی دنیا خو ستا دا مخ تماشا کولا نو تو چر تا پا بلی تماشای پس روان شو نو آیار ورطا دا کپن نلاس رویستو چلاس رویستو دا چلاس ور کولو دنیا چی سمر ولارا و دا دلاسی اونی و ابوزرگانوی که دلاس ور کوز بدیم ختم شو جنازین ای ولی لاس رویست عزیزانو دا دا حال خبری دی حال من قالم پورا ندیز دا کرے نو پا حال سپوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خواه کی چی ابو بکر دفن کے دا ابو بکر صدیق چی لحد کی کی خو نو لحد تا شگی ورو غر دے دے صحابو بیا آغا تا بزی را لرے کرے آغا شگی رئیس دے چی گوری دا رسول اللہ دا قبر نا دا رسول اللہ لاس راوتے دے او ابو بکر ازان تا غاریستے دے ورطل صدیق از خودیر وقت نستا پا انتظارو زبازی زانو مری دا سی خبری کی لکا توزی چکو خودی دا پارا حال پکار دے محنت و مشقت پکار دے ساری دست دا سی بزرگان موجود دی چه قبر تا ادری گی ور تا کشفوشی و لان دی و گوری چه دی مڑی چال دی لان فیلال چه کم لوی مرتا دی مال اراولی چه زان سرائی بوزم اولی او خی یہ رش او گورا فیلال مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ لے دا علم ور سراو مونگت تپوسو کو چه جی دا علم دی سنگ از دکڑے مونگتا یو خواه آغوی پا سلویخ کالا کی دا علم ما سلویخ کالا کی از دکڑے اگر تمہیں شوق ہے تو لاہور آ جاؤ چار سال میں سکھا دوں لیکن دل کی صفائی ضروری ہے رب سنگ صفا کے نظمنگ صفا دے پخلا لیلہ پزڑکے ٹک دپاسا برگا پخلا خندہ پزڑ بیمان مسلمان پخلا خندہ پزڑ بیمان مسلمان